چې نه یې ایکس جوډیشلی مړ کړی دی نه یې د تنه مسنګ پرسن جوړ کړی دی روانور چې قاتل دی هغه ته هم دا حق ورکو خو پښتون کام ته نه ورکوي کلبوشن یادیو ته ورکوي خو پښتون کام ته نه ورکوي احسان الله احسان دی شاهي مهمان جوړ کړی دی یاد تا نن نن احسان الله احسان په بنگلو کې ناشته او هغه پولیس او هغه ولرم چې کی کس وچل اپروټولو ناشتی دا د پالیسی دا دا په دې خاوره چلوي یو خبره با ټول په واده سره کو چې ا د جبر مرګونا ا د ظلم مرګونا ا چې مونږ ټکړې ټکړې شه دلو او په بننګای شه تل په داوسای شه تل بے مقصد اتل اوس بیا د خپل وطن د ناموس او ننګ د پارا چې ضرورت پېشي بیا بیا ورکو د سرونه کړه دا ما بیا ورته ویلی دی بیا ورته وایم مونږ شریف خلک یو مونږ د امن غوښتونکي خلک یو زمونږ د ټوپک نه کرکه ده زمونږ د بمونو نه کرکه ده زما ستا د طالب نه کرکه ده زما ستا د فوجي د دغې وحشي شکل نه هم کرکه ده زه په خپله خاوره باندې چې چا هم ظلم کړی دی ریاستي او آئینی حق یې غواړم خو ته یې نه راکوې نه نه پنځه میاشتې پیره شولې چې پی ټی ایم روان دی په پنځو میاشتو کښې په ښه مسلسل جدوجہد شې په ښه تیز جدوجہد شې په ښه لوی جدوجہد شې پی ټی ایم چرته یو منټ دپاره روډ نه کړه بند چرته یې یو گملا نه کړه ماته چرته یې یو بل منفی عمل نه وکړه خو بیا په داسې حال شې چې د دېږې پی ټی ایم په خلکو باندې تشدد شوی دی دوی په چا تشدد نه وکړه د دېږې پی ټی ایم د خلکو دپاره د دېږې پښتون عوام نه روډونه بند شوي دي سړکې بند شوي دي لارې بند شوي دي خلک یې نیولي شوي دي په خلکو یې تشدد شوي دي او بیا د واڼه بازار ونړېدو او دا ولس وینې پسې توی شولې خو دا ولس بیا هم په روډ نه د روډ نه سایډ ته په یو غوټ شه ناست دی او خپله ژړا کوي او د دوی غفور دی که څه نه میږي هغه ورته وایي هیڅوک نه دي مړو او دومره سپین سترګي کوي دومره بے شرمی کوي چې مخامخ راغی د ټولې دنیا مخ ته پریس کانفرنس وکړه او طالبانو دپاره یې د امن کمیټې نام استعمال کړه او بیا یې وویل چې دا د دوی قرباني دي دا د خلکو د وینو تویول دا د پښتون کام بربادول اے پښتنو سپیشل چې کوم دا شعارونو پښتانه یې یو خبره درته کوم ستاسو به هم په ذهن شه راغلی وي چې دا طالبان چې راتلل دا فوجانو چې ظلم سر کوه هلته قبایلو ولې نه نیول دا خلک ولې نه تم کول دا درته وایم څوارلس سوه مشرانو صرف وینه تیو کړې ده دغې خلاف مونږ کلار نه وناس مونږ وینې چې څنګه پرون په انګوره ډا توی شوې بله ورځ په واڼه کښې توی شوې داسې روزانه توی شوي دي داسې د دغې د دې سوات او د دې قبایلي پټي هره تیږه باندې بمبار شوی دی په هره کنده یې بمبار شوی دی د هر کور دروازه باندې فایرینګ شوی دی هر بازار ړنګ شوی دی هر کور ړنګ شوی دی مونږ بیا هم د همېشه چې خواري دي د دغو خلاف راوتلي یو ولاړ یو او ټول پښتانه ولاړ دي چې تم نه ودرېږي هغې ته هم مونږ وایو چې که ته زما مخالفت هم کوې بیا هم زه ستا دپاره امن غواړم ته چې څه هم وایې زه ستا خیرخوا یم زه به ستا په خاوره داسې ژوند غواړم چې څنګه ته غواړې داسې امن به غواړم چې څنګه په اسلام آباد په لاهور شه دوی قایم کړی دی دا د بدامنۍ ژوند مونږ نه غواړو دلته دا پیمانه نه ده
چته د ملک سمرا وفادار یې به د نوجنی نکی بولا محسوس کو خپل زوی په ارمی کې لیفټن جوړول بیا یې هم وجلو هیڅ په معنا نشته دی هیڅ په معنا نشته دی دلتا یو ځل هم دا نه دی شوی نه او بخیر دو ځل هم دا نه دی شوی چې چرته جټ بمبار کو ویلی وی چې څوک وفادار دی هغه لره شي چې څوک نه دی ټول یې په یو ځای ویستلی دی دلته چې دماکا د صدقت دو کړی را دا یې نه دی ویلي چې څوک درنګ خلک دی یا دغه پښتانه دی هغه د نوي هغه لره شي د نورو باندې کوم په پښتنو باندې مشترکه بیت شوی دی یرغل شوی دی په دې خاوره باندې دا به په مشترکه جدوجهد باندې د خپلو ځانونو نه لرې کوو او آخر خبره درته کوم پوانک سی داس د پی ټی ایم غونډه وه داسې ماشومان هم وو داسې ځوانان هم وو دوی راغلل مخامخ یې دا ټوپۍ ته اورونه شروع کړل او تشدد یې پې کوو طالبانو غین الله د کمانډر نام دی د زوی نام یې عدنان دی چې هغه ورته غفور ورته امن کمیټي وایي هغه طالبان یادوم هغې بیا مخامخ فایرنګ شروع کړو چې په هغه کښې یو شهید شو څو زخمیان شول خلکو تیږې پرې وکړې منډه یې کړل بیا ایف سی فوج او طالبان درې واړه په یو ځای راغلل او مخامخ یې انجنونه پرې وچلولې چې اووه څلوېښت کسان پاک شي زخمیان شول اووه کسان شهیدان شول بیا پرون بیا او بیا پرون په اعظم ورسک شي ننګیالي خلک راووتل او جلوس یې روان کړ مخامخ فایرنګ پرې وشو چې په هغه کښې یو شهید شو اووه کسان زخمیان شول بیا یې په دوی کرفیو ولګوله خو دا انګور اډې ننګیالي خلک ته صبر نه وشو نن دوه ګنټې دپاره دوی کرفي لرې کړله چې څنګه کرفي لرې کېدله خلک د کورونو نه بیا راووتل بیا په میدان وروان شول خلک وایي چې هغه د طالبانو دفترو په طرف روان وو چې بیا فایرنګ پرې وشو او بیا په دوی باندې فایرنګ وشو د ایف سی 133 وینګ لخوا او یو ایس ایف 42 رجمنټ فوج لخوا په دوی باندې فایرنګ شروع شو په هغه کښې دوی څلوېښت کسان ونیول څو زخمیان وو او نور چې څومره ګاډي وي هغه ځینې ونیول نن چې زه داسې انساني حق غواړم چې هغه که زه غدار شم بیا هم یو سړي ته حاصل وي هغه که څوک جاسوس شي هغې ته هم حاصل دي هغه که ته د یو ملک بونډري کراس کې بل ملک ته لاړ شي بیا به هم ته ایکسا جوډیشلی نه مړېږې میسنګ پرسن به نه جوړېږې نن دوی هغه غوښتنې چې کوو هغه هم په دوی بدې لګېږي او غټ مثال یې درکوم چې ده ورته ویل چې د پاکستان میډیا چې کورج نه ورکوي دا ډېره ښه خبره ده او دا انټرنیشنل میډیا چې کورج ورکوي دا بده ده وضاحت یې دا دی مطلب یې دا دی مفهوم یې دا دی چې دای پښتون کام د غلامۍ په هغې حیثیت کښې شماري په هغه لاندې غلامونو کښې شماري چې هغه د صرف آواز هم نه پورته کوي چې هغه آواز په دوی بد لګېږي چې هغه آواز ته هم دوی غندنه کوي چې څوک هغه آواز راپورته کولو کوشش کوي هغه ته هم دوی بد وایي دا د پښتنو داغدوی چې کومې غلام شمري د دغه نه لوی ثبوت نشته دی دوی په هر دور شي دا کار کړی دی او نن د واڼه په بازار شي یوه جرګه روانه وه چې ټول د علاقې کام ناست و علما ناست و پی ټی ایم ناست و بیا خبره دا وشوله چې زو علي وزیر کام ته وویل جرګه ته وویل چې ځی لاړ شئ چې تاسو څه خوښه وي هغه فیصله وکړئ دا د امن ډېر لوی ثبوت دی دوی چې لاړل چې کله کیمپ ته ورسېدل نو ته کیمپ شي پولیټیکلی خود سره راضي شوه خو طالبانو ورته وویل چې نه مونږ چې چا هم دلته طالبګر دي یا دهشتګرد دي نارې والي دي هغه به نسو نو خلکو ورته ویل چې دا خو نه شي کېدی دا معاهده مونږ نه شو کړی هغې ورځ بیا مونږ نه منو بیا راووتل په هغې ساعت باندې په خلکو تشدد هم شروع کړو په چیک پوسټ د پاسه دوی سره ګډ درېدلي وو او تشدد یې کوو ډېر کسان یې ونیول او بیا ماسخوتن خبر راغی چې د دغې پښتنو د زړونو ټاکور د دغې پښتنو د زړونو آواز
آنر او باتور او زخمی وزیر چې ټول خاندان یې شهید شو هغې ته پلاننګ جوړ شوی دی چې په نن شپه باندې به دی مونږ وژنو دی به شهید کوو دا پلاننګ ورته جوړ شوی دی اے په والله دغه دا نن پور امن دا جوت دا به نشانی وي چې کالي وزیر ته تا نقصان ورسولو بیا به وینې چې مونږ په کوم لوري ځو بیا زه نن په وخت نه مخکې خبرې نه کوم خو چې کوم عمل روان دی دا ریاست لکه چې په پور امن جنو جهد موقع مونږ ته نه راکوي دا ریاست لکه چې مونږ ته پور امن جنو جهد نه راکوي مونږ بیا هم بیا هم یو ځل دنیا ګورو خلانکې زمونږ اعتماد په چا نشته دی تاسو ما مشر ګڼئ خو زه مشر دومره نه یم صرف نمائندګي کوم یو خبره په ډاګه درته کوم د دنیا په یو ملک هم په یو قوت هم زمونږ اعتماد نشته زما اعتماد نشته د دغو ملکونو خارجه پالیسي اول شک دا وي چې زما نه څوک ملګري شته نو دښمن خپل مفادات مې خپل دي دا مفاد پرست ملکونه دي زمونږ اعتبار زمونږ اعتماد په دې ولس باندې دی زمونږ اعتماد په دې ولس دی دا خپل غوښه به قربان کړو دا خپل سرونه به قربان کړو خدا پښتونخوا خاوره به مزید هم ور نه کړو دا چې کوم دوی خلک ساتلی دی یا خپل کله کله وردی چینج کی او په سول کپڑے کې راوځي مرګونه کوي یا د دوی ایم ای ایس ای چې کوي یا دوی چې کوم طالبان ساتلی دی چې پاغه باندې زمونږ عام ولس وجنی زمونږ پولیس وجنی زمونږ نور خلک وجنی دا مونږ مزید نه ور سره منو او مونږ په سرکاري توګه باندې هر پښتون ایف سی والتا هر پښتون پولیس والتا هر پښتون چې په فوج سره دی هغه ته دا خبره کوو چې نن نن ستا خاورې ته ستا ضرورت پای نن ستا پر خاوره ستا به وسه بشي اخوار چې ستا افسران یې خوار شمري هغوی ته تا ضرورت دی دا تاریخي غلطي چې ورسره ونه کوي دا تاریخي بېننګي چې وای نه کوي د دغه پښتنو دپاره په خپل خپل ډیپارټمنټ سره نه دا مزاحمت شروع کړئ چې د پښتنو دا پور امن داب دغه ته څوک څه نه وایي دا مزید د جنګ پالیسي په ټول نه زیات تاسو خوري عام ولس خوري او چې څوک په دغه وګړیو کښې پښتانه دي ایف سی دلیا پولیس دا پہ وژنی دا پہ بھنگ نہ زیادہ تاسو دا ہم نقصان دے دا دا تا تاسو ور مخشی کبھی دوی صرف پر ڈالر تا ور مخشی کیوی دوی دا دا جنگ تا نرم مخشی کیوی دیگی دا ختمولو دا پارا ستاسو ہم دا کردار ضرورت تے ستاسو ہم دا خپل کام سر او درے جائی پریک دوی دا جوند چا کام تا جوند نشتا دای راشا تی ہم سو ورزی دا سے پر ڈگر ور سر تیر کا دا سے پر ناستی ور سر تیر کا او بیا اخیر بیا هم دا خبره کوو ځوانانو پورا بیدار اوسئ انشاءالله زموږ چې څه هم دلته موږ شپه ورځ ناست یو په قسم سره درته وایم چې یوارې د غفور ویلي وي چې یو فوجي مړېږي زما د جسم لږ حصه کمېږي زمونږ یو ورکر ته چې صرف بده خبره کېږي زمونږ پوره جسم دغسې په ولولو شي داسې کته یې نه کېږي دلته مونږ ته احساس دی دا په تورو شپو چې تاسو راوځئ مونږ هلته ناست نه وو په مونږ باندې ستاسو د یو یو لمحې ټینشن وي زمونږ خلک مزید ونه ځورېږي مزید مند یې بې وروره نه شي لکه چې پرون یې دواڼه مند یې او خوند یې بې وروره او بې پلاره کړلې داسې مونږ مزید نه غواړو تاسو ته دا حکم دی کوو چې دا چې کوم قیادت دی هغه تاسو دپاره ناست یې په قرآن شریف درته قسم خورم چې ستاسو په سر د دې وطن په سر باندې دا خپل سر د نیک برابر هم نه شمارم دغه دې جیلونو ته دې تشدد ته دې مرګونو ته ما لا څلور کال اول چې زه لا سټوډنټ وم هلته مې فیصله کړې ده اوس خو مې سوچ مکمل پخښه پوخ شوی دی اوس خو بیخي ماته دا پروا وي هم نه چې څه به راځي او څه به کېږي
پرواکه دا د پښتون وطن دا پرواکه دا زمان اوسا د دغه دغه وطن دا د دغه جنگ دا چې دا جنگ ختم شي دا امن دا د بازاري ساتو مونږ په تعداد ډیپینډ نه کوو مونږ یې په اخلاص کوو مونږ یې په سوچه پښتنو باندې کوو سوچه پښتین دې وي راضي دې او بیا انټرنیشنل کمیونټی ته یو یې نو او چې نورې څومره ادارې دي د نور وخت هم چې پښتون مرګونه کېدل دوی خاموش پاتې شوي دي نن هم خاموش پاتې کیږي دوی بیا جوړ د څه شي دپاره دي دا دا پښتون قام به بیا صرف د دغې ریاست نه د دغې یو یې نو خلاف به هم احتجاج کوي د دې هومن رائټس خلاف به هم احتجاج کوي د دې ویمن رائټس خلاف به هم احتجاج کی دا د ویمن رائټس والا اور هر وخت راضی او دلتا چې لکس دا سپیش او شی بیا په اعلی سطح باندې ښکارا کی زما په وطن د دې جازونو د دې ټانکونو د دې توپو مخامخ چې خوندې مند مړې شوی دي دا هغه आवाज فل نه پورته کوي او هغه خلک او هغه خلکو ته اپیل کوو چې څوک پښتون دی څوک خام پال یا دیږي ملت پال یا دیږي چې مونږ خپل ورور ځای شمار کړي راشئ د دغې اولس په مقصد وعده درسره کوم کوم ځای ته ماک څوک ورغواړي په پښتانه کښې زه ورځم زه خبره ورته کوم دای دې وار وي څه غلطي شوې وي زه د دغې پښتون کام ورور ځای یم ما ته د مخامخ وښایي چې دا غلطي ده او داسې پرشا داسې پرشا دې فیصلې نه کوي دا د دې کام ډېر ډیفاینینګ مومنټ دی دا کام په ډېر لوی په لوی توګه را باندې راپاسېدلی دی دا کام ډېر په مشکل حالات راپاسېدلی دی تا دغې دلته چې څوک راځي مزدور او داسې لاندې طبقې وال خلک زیات راځي د هغې خاطر باندې دې کام سره تعلق لرونکي څومره لیډران دي څومره سوشل ورکران دي تر ملالا یوسفزۍ پر ټول د آواز تر سبا پر پورته کی د دې کام د پاره پورته کی په وزیرستان چې سره روان دي نن که پی ټی ایم هلته دوی په طالبانو باندې لاندې ښه دا به بیا بله ایجنسي ته اړوي دغه لکه څنګه زموږ مشران چې پرې قتل کولی به یوه ایجنسي ته یې بوتل داسې به بیا دوی دا کار روان کړي د دې روکتام به هلته چې په کوم ځای شي دا لوبه شروع شوه په هغې ځای به یې دا ختمه کوو چې مزید به د پښتون په خاوره باندې مونږ داسې ترهاګر او داسې حرکتونه نه منو د پښتون په خاوره د جنگ کاروبار نه منو د پښتون په خاوره د جنگ کاروبار نه منو نه منو د پښتون په خاوره د جنگ کاروبار نه منو نه منو دا خلکو باندې نه وخت هم دی سحری ٹائم ہم بیا راضی ہیں زم او نور پښتنو چې کوم آس پس نور شارونو کښې دي هغې ته لایو پیغام هم بیا اوس کوم او انشاء الله مونږ خو دا رمضان احترام کوو مونږ خو پښتون کام یو روزادار او لمونځدار خلک یو مونږ روزادار خلک یو مونږ خو په روژه کښې کاروبارونه هم بند کوو مونږ خو د روژې د خاطره خپل هر شی بند ساتو مونږ دا احتجاجونه او جلوسونه نه کول مونږ د دغې نه ډېر لرې تللي وو مونږ خو د دوی سره خبرو ته ناستي ته کوو او دوی مونږ مجبور کړو وخت نه را شروع اخري چې دوی په واڼه کښې وینې توی کړلې ماشومان او ځوانان یې ووژل او تاسو به ویډیو لیدلی وي چې د دوی ډزونه روان دي مخامخ فایرنګ کېږي او په روډ ورته خلک ولاړ دي یو ترې منډه نه وهي یو دا ټولو هغې ولس ته مونږ سلام کوو د دوی میړانه ته د دوی د واڼه مزی وزیر کوم ته د واڼه سلیمان خېلو ته دوتانو ته او هلته نور آباد قومونو ته سلام کوو چې داسې لاسونه تویدل خو په ویډیو کښې یو هم داسې نه راغی چې په شا منډې وهلې وې او دا مو ولیدل چې په مخ کښې منډې ورولې بارال آخر نه نه اردو کښې باید زه په لایو شي خبرې ورته وکړم هسې هم نن په یو اوبه نه څښم هغې ته دا زه بیا اوس درنه ځم نور چې څومره هم
په نورو زلیو کښې وژن شوو کښې خلک ته هغې ته هم یو پیغام پرېږدم او تاسو چې څه ټایم هم خپل پروګرام وي هغه هغې مطابق چلوئ. د خدای په امان. الله مو تل آباد لره.